ادغ نظم مقصد و مطلب و فائدہ ډیزړو یالیدو و د ټینشن لري کول دی و چاته جخوان نویر کای بیا دا اغا نار وای رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی و غشت درویی گل سندره تقدیر کوي لکه بمبره ورنه شعر ژغورلره غوښته دروي ګل سندره تقدیر کوي لکه بمبره ورنه شعر ژغورلره ود چی بیا ترنگ ون سے باسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی واخ کلت تعچی که دی پشینا کلا دینا سو کلم لینا کلا لو سے کلا غجین کلا تطلاچی که دی پشینا وائی کلا دینا سو کلم لینا کلا لو سے کلا غجینا نہ پیجانت بیا اکاسی و بیاسی دمرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دمرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی علمون بچکا کلا چه غوشت دای در دنوائی وائی وپ دا پیدا شده کنوائی بیا دینا بات خود در نشنوائی کلا چه غوشت دای در دنوائی وپ دا پیدا شده کنوائی بیا دینا بات خود در نشنوائی جوز غنده وی خلاص سمرا تیز دای پا حواسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی در تو وخل مچردانی کنی برباد ویدی کی خانی لکپلون کی دغولنانی در تو اخل مچردانی وای کنی برباد ویدی کی خانی لکپلون کی دغولنانی شیو ڈب دغورا بیاوی نو خود در نساسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی اروتلی دی خنمیاسی دی مرایل شوی چه اڈکی تا در راسی رغل لگرمی کلا دی خد چوی استلائی بیا دای خوکشنی پتو غلا هغین بات چی تپ بلا کلا دی خد چوی استلا بیا دای خوکشنی پتو غلا
هغه نه باد شتا په بلا لان غړ وجود باندې له شي ډیر شاسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي او رغل لګرمي ار وطن دې خنمیاسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي ورزه تو کې دی خیبه بیاش په پروش جنیا تیب بیا کی شروع دوی حرم تیب الله د هدایت تو کو ورزه تو کې دی خیبه بیاش په پروش جنیا تیب بیا کی شروع دوی حرم تیب دیه په وجا بے آرام هرش پاسی دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي او رغل لګرمي ار وطن دې خنمیاسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي درته ولګاوي بیزا بیا ورنه او وړوي پیزا چې مالریا در نشي تیزا درته ولګاوي بیزا بیا ورنه او وړوي پیزا چې مالریا در نشي تیزا ستر تکلیف وې دې بیا وجود تخن وراسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي او رغل لګرمي ار وطن دې خنمیاسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي نصیب الله ورنا تنگ ورتنی ولا مې ویرنګ ورنوای ما ډېر زیات څنګه نصیب الله ورنا تنګ ورتنی ولا مې ویرنګ ورنوای م ډېر زیات څنګه لره ورنا ګرځا بیخ بنیاد خوده و باسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي او رغل لګرمي ار وطن دې خنمیاسي دمرایل شوی چې اډکی تدراسي رغل لګرمي او رغل لګرمي ار وطن دې خنمیاسي دمرای خړتم وی چې زړګي ته خو دراسي رغل لګرمي دمو خوږه عزت منه ډېر وخت بعد میتو سے پمکشه گپ شپی نظم د گرمی موسم په شروع شې ریکارډ ک سن 2020 سے ډېر غاړه ملګری په فرمایش او سپیشل فرمایش کوي کې ورنا دی آغا کسان چې د میاسی نه ساخ زړی نشنه دی پاغا شی ملګرا دا محمد کمران پروانه امجد صدا عامر حافظ احسان الله حافظ ولی الله حافظ صہیب حافظ فضل کریم حافظ محمد شعیب بقرار محمد مدثر ام الخیل نافد شاہ حاجی خیل و هارون ٹیلر ماسٹر و آواز و کلام دا انقلابی و گپ شپی شاعر نصیب اللہ مخلص